د هنر فاند رونو مینوالو سلامونه می قبول کړئ. سلامونه دوستانو، نن در سره و داسې واقعیا شریکو ملګرو. تاسو به داسې ډېرې واقعګانې اوریدلې وي او لیدلې به هم وي، خو نن سبا زموږ بچیان په کورونو کې هم محفوظ نه دي، نه په تعلیمي ادارو کې محفوظ دي، او نه هغه تعلیم چې پکې د الله تعالی د کلام درس ورکړل کېږي، نو په هغې مدرسو جماعتونو کې هم زموږ دا بچیان محفوظ نه پاتې کېږي. او دغه ظالمان یې د خپل هوس نشانه جوړوي او ورسره په مدرسې کې دغه غلط کارونه کوي. نو دوستانو، دغه ویډیو در سره هم شریکوم چې د ټول حقیقت نه خبر شئ. ویډیو را سره تر اخر پورې وګورئ. کم ملګری چې زمونږ په چینل کې نوی دی او زمونږ چینل یې نه سبسکرایب کړی، نو مهرباني دې وکړي زمونږ چینل در سره سبسکرایب کړی او خوا کې ورسره د ټلۍ نشان ووهئ چې داسې معلوماتي ویډیوګانې درته په اسانه دررسي. سلامونه دوستانو، دغه یو قاري چې یوې ماشومې ته باید د سپارې سبق درس ورکولو چې د هغې ماشومې سره یې دغه غلط حرکت کړی دی. دوستانو، دغه وږې په پنجاب لاهور کې مخې ته راغلی ده څو ورځې مخکې چې د یوې ماشومې سره یو قاري دغه غلط کار کړی دی. ماشومې په خپل بیان کې داسې ویلي دي چې دې قاري زما سره په کمره کې دغه ناروا کار وکړو. کله چې ماشومې کور ته راغله، نو حقیقت یې خپلې مور ته بیان کړو. مور یې د قاري خلاف په تاڼه کې رپورټ درج کړی دی او قاري پولیسو هم ګرفتاره کړو او مور یې ټول حقیقت بیان کړی دی چې زما لور چې عمر یې شپږ کاله دی مدرسې ته بتله، نو په دغه ورځ چې د مدرسې نه راغله، نو ماته یې وویل چې زما دغه ځای درد کوي او زما سره قاري دغه غلط کار وکړو. نو چې کله ما وکتله ټوله ګنده وه، نو داسې ویل چې قاري زه په غېږ کې کېنولم او په ما یې متازې وکړې. نو کله چې قاري پولیسو ونیولو، نو قاري د خپل جرم اقرار وکړو او وایي چې ما د ماشومې سره زیاتې نه دی کړی او ما په غېږ کې کېنولی، نو زما شیطان زه دوکه کړم. نو ما نه دغه کار وشو او په دغه ورځ زما طبیعت خراب و. نو ما به یو یو ماشوم کمرې ته راوستو او درس یعنی سبق به مې ورته ښودلو. نو چې دغه ماشومه راغله، نو په ما شیطان زورور شو او زه دوکه شوم او زما نه دغه کار وشو. نو دوستانو، زموږ د قام او ملک بچیان نن سبا په کور کې، نه په سکولونو کې او نه په مدرسو کې محفوظ پاتې شو. نو حکومت له کار دي چې داسې کسانو ته سخت سزا ورکړي چې د نورو دپاره یو عبرت جوړ شي. او مونږ هم د حکومت نه دا مطالبه کوو چې داسې خلکو ته یوه سزا مقرر کړي شي چې آینده بل څوک داسې ونه کړي. نو دوستانو، دا د نن ورځ خبر چې در سره مو شریک کړو. که ویډیو مو خوښه شوې وي، نو لایک شیر کړئ، چینل در سره ضرور سبسکرایب کړئ. مننه کوم چې ویډیو مو را سره تر اخیره پورې وکتله او د بلې ویډیو پورې د لوی الله پامان.